نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد رواه مسلم. معنی دی پیدا کړي پیریان انسانان مگر د بندګۍ د پاره. سورۃ الزاریات آیت نمبر 56. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا یو عمل وکړو داسې عمل چې پاغې زموږ حکم نه وي د رسول الله نه ثابت نه وي قولا فعلا تقریرا نه دا مردود دی د عمل. دا حدیث امام مسلم نقل کړی دی. اوس د عبادتي صحیحه دپاره څه قوانین دي. اول عبادت څه ته وایي؟ عبادت هر هغه شي ته وایي چې په هغې الله ته سړی نږدې کېږي او د هغې وجود په قرآن او سنت کې وي یا په اجماع د امت کې وي یا د صحابو نه موجود وي. او بیا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په خپل رساله کې رسالة العبودیه کې د عبادت یو ډېر جامع تعریف کړی دی چې عبادت څه ته ویل کېږي چې هي اسم جامع لكل ما يرضى به الله تعالى ويحبه فالدين كله في العبادة. عبادت دې ته ویل کېږي چې هر هغه کار چې هغه الله خوښوي او الله پرې راضي کېږي نو بیا عبادت ټول دین په عبادت کې داخل دی. لہذا هر کار چې سړی کوي بندګي کوي دا د دې دپاره کوي زه الله ته نږدې شم او الله زما نه خوشحاله او راضي شي. نو ته به دا په هغه طریقه باندې کوې که دا لږ وي که ډېر وي چې په کومې طریقه باندې شرعاً دا ثبوت وي او شرعاً دا ثابت وي. اوس که شرعاً ثابت نه وي نو دا بیا عبادت نه دی. د دې وجې نبي صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې من عمل عملا لیس علیه امرنا. یو سړی یو عمل کوي او په هغې عمل باندې زمونږ د طرفه څه حکم نه وي، نه د پیغمبر نه څه وینا وي، نه د پیغمبر عمل او فعل وي او نه پیغمبر چا لیدلی وي چې داسې کار یې کړی دی او نه د پیغمبر مخې ته چا یو خبره کړي یا یو وینا کړي یا یو کار یې کړی وي او پیغمبر ورته متوجه وي او هغه پرې رد نه یې کړی. دې ټول د سنت وایي. که یو صحابي عمل کړی دی، یو صحابي وینا کړې ده، یو صحابي یو کار کړی دی او پیغمبر ورته موجود دی، دې تقریر وي او پیغمبر پرې رد نه کړی، که پیغمبر ورته متوجه نه وي نو بیا نه. چې پیغمبر ورته متوجه وي او پیغمبر پرې رد نه کړی نو دې ته څه وایي؟ دې ته عبادت وایي، دې ته بیا سنت وایي. اوس ډېر خلک بندګي کوي، ډېر خلک بندګي کوي. بیا تاسو نه کوئ، هندوان یې کوي، سیکان کوي، عیسایان کوي، یهودیان کوي، هر مذهب والا کوي. د هغوی عبادات خو د اول نه ځکه منظور نه دي. د هغوی بنیادي خبره د عبادت د قبول لپاره ایمان دی او ایمان په الله باندې یوازې ایمان دا نیمګړی دی تر څو پورې تا پیغمبران نه وي، ځکه الله حکم کړی دی چې پیغمبران به منې او بیا د پیغمبرانو د منلو سره تا تفصیلي او خاتم النبیین نبی علیه السلام نه یې منلی نو تر هغه وخته پورې ته مؤمن نشي جوړېدلی. کله چې تا کې دا دوه خبرې راغلې چې الله دې ومنو، رسول الله دې ومنو، ټول پیغمبران دې ومنل او بیا دې ټول فرشتې منم او ټول جنت او جهنم منم، باس بعد الموت، حساب کتاب منم، ته مؤمن یې. ګناهګار به یې او د ګناهونو دپاره چې دی نو بس الله تعالی توبې دروازه نه ده بنده کړي، د هغې دپاره توبه ده. که د الله بنده حقوق وي په هغې کې کوتاهي شوي یو د الله نه به سوال وکړي، خپیمانه او ستومانه به شي او عزم به وکړي چې بیا به نه کوم او که د بنده حق ورسره نه به ادا کړي. لہذا د هر عبادت لپاره چې مونږ یې کوو نو د هغې دپاره څه
ضوابط دي، څه قواعد دي، څه قوانین دي چې هغه قوانین به پکې. نمبر 1 عبادت په موقوف علی الشرع وي. دا اولنی حکم دی چې کله عبادت کې شرعي حکم نه وي هغه عبادت نه لري. کومه خبره په کتاب الله کې نه وي، کومه خبره د پیغمبر نه ثابت نه وي، په دې دوه کې نه نو بیا پیغمبر په خپل فرمایي چې صحابه پرسیږي ما انا علیه و اصحابي، خلفاء راشدین ور پسې کېږي علیکم بالسنت و سنت خلفاء الراشدین المهدیین. دا پیغمبر په خپل ویلي دي. قرآن کی خبره نه، حدیثو کی خبره نه، نو بیا په خلفاء راشدین ور پسې کېږي. خلفاء راشدین کی خبره نه، بیا په نور صحابه ور پسې کېږي ما انا علیه و اصحابي. بیا دې کې نه وي نو بیا د امت قابل اعتبار قابل رائے خلق و علماء په دې اتفاق کړی، اجتهاد یې کړی، بیا په هغې اتفاق کړی، اجماع د امت یې پیش کړي. لکه اوس کعبه شریفه چې ده نو دا غلطه جوړه ده، حتیم دی بهر دی، دروازه اوچته ده. کومه کعبه شریفه چې ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه هغه کعبه شریفه د ځمکې سره هواره وه، د هغې 2 دروازې وې او د هغې حتیم چې دی دا د کعبې حصه وه دا دننه شوې وه، دا اوس بهر ده. خو سره د دې نه نبی علیه السلام اشاره وکړه چې یاره دا قوم نوی مسلمان دی ما به ورانه کړی وی. صحیح بخاري حدیث دی. خو څه وکړم؟ حضرت عایشې ته فرمایي لولا قومک حدیث عهد بالجاهلیة لهدمت الکعبة. که دا قوم د نوی مسلمان نه وی نو ما به دا کعبه ورانه کړې وی، دا حتیم به مې دننه کړی وی او دا دروازې به مې د ځمکې سره هوارې کړې وی او 2 دروازې به وی. خو نوی مسلمان دی قوم اوس په وایي چې یاره کعبه یې ورانه کړه، بس پاتې شوه. بیا عبدالله ابن زبیر جوړه کړه، بیا عبدالملک په زمانه کې حجاج حمله وکړه، عبدالله ابن زبیر شهید شو، بیا چې کوم دی ورانه شو، بیا په هغه طریقه باندې جوړه شوه. او چې کله بیا هارون رشید راغی نو هغه بیرته د خپل نیکه په طرز د عبدالله ابن زبیر په طرز جوړوله. خو امام مالک په هغې باندې د هغې زمانې د مدینې او د مکې او د حجاز چې څومره مجتهدین او محدثین او فقها او علماو هغې راغونډ کړه او اجماع د امت یې پرې وکړه، ټولې دنیا ورسره ومنله چې کعبه به نه ورانېږي. بس په کومه شکل باندې چې اوس ده پیغمبر هم نه ورانه کړي، بس یې به دغه شان دي. دې نه تاسو د ماشومانو کیلونه جوړه کړه، هیبت پې ختم شي، څوک پې ورانوي څوک پې جوړوي. د دې وجې نه دا اجماع د امت شو. اجماع د امت کې خبره ده دا شو. پاتې شو اجتهاد او قیاس چې یو امام چې کوم دی نو د پیغمبر د قرآن نه یا د پیغمبر د سنت نه یا د صحابو د اقوال نه یو اجتهاد وکړي نو هغه دغه اجتهاد دی. که فرض که هغه حق وي جو 2 ثواب ورته میلاو شو، که هغه ټیک نه یې کړی 1 ثواب تر محنت میلاو شو. لیکن پاتې شو کومه چې اورېدونکي خلک دي هغه به ګوري که اعتبار یې جو په هغوی باندې په کوم امام اعتبار دی چې په هغې په اجتهاد به ورپسې کېږي. دا لازمه نه ده چې خامخا د امام په اجتهاد پسې فرضاً ورپسې شي. لہذا اولنی قانون دار چې عبادت په موقوف علی الشرع وي. فاستقیم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا. په دین مضبوط ودرېږه، قانون د شریعت پکې نه وي نو دغه عبادت نه وي. اتبع ورپسې شه ما یوحی الیک په وحي پسې. 2 نمبر د بندګۍ دپاره شرط دا دی چې دی مؤمن وي او د بندګي خالی د شرک نه وي. فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالح ولا یشرک بعبادة ربی احدا. سورة کهف کې الله فرمایي چې بندګي به دا به د شرک نه پاک وي. او ډېر خلک دا بندګان دي بندګي کوي، تاسو وکتلی که نه دې مزارونو ته دیګونه وړي، دې ګوړه څه ګناه نه ده، خیرات ته غریبانان به وخوري، انسانان به وخوري، محتاج به وخوري. لیکن دا چې وړي نو دا د مسکینانو له نه وړي، دا د غیر الله په نوم باندې وړي چې هره زمانه چې کومه دی دا قبر والا راضي شي. او د دې قبر والا دومره لویه مرتبه ده چې هغه صفتونه د الله هغه ول ورکوي، مال بچی راکي، مال خزاني راکي، مال پلانکې راکي، داتا گنج بخش، مال خزاني راکي، مال بچی راکي، داتا کنه بچی ورکوي، خزاني ورکوي. دا غوث اعظم دی، زموږ هره خبره اوري که په هر ځای کې وي نو دا د الله تعالی صفات تا بندله ورکړه. نو خیرات کول ګناه نه ده، خو دا خیرات په غلطه طریقه وشو، تا چا دپاره وکړو نو تا هغه د الله صفات ورکړي دي، دا شرک شو. لیکن بل یو سړی دی
او هغه چې دی نو د دیګ پخ کړی دی او هغه چې کوم دی نو کیلو چاولي پخ کړي دي عقیده یې ټیک ده او مسکینانو فقیرانو له ورکړي د الله په نوم باندې د الله په نوم باندې. او دا یو خبره هم ده که فرض کې یو سړی یو ځګي ته داسې وړي چې په هغه دي کې شایبه ده نو بیا هم ښه کار نه دی. که فرض کې یو سړی وایي چې د الله په نوم وړم خو هلته مسکینان فقیران دي په هغوی تقسیمومه نو دا خو شرک نه دی خو لیکن شایبه پکې شته دی ځکه چې دغې محل دی ولې وړې دا له تعظیم څه نه څه اشاره پکې شته دی. نور د هغه نیت دی که داسې نه وي بیا دغه شرک نه دی خو لیکن چې کله داسې وړي نو دا د غیر الله په نوم وړي. وزر خیرات یې وکړو او خبره هندو ستړی او الله ناراضه مال هم لاړ محنت هم لاړو خرچ هم وشوه او الله یې قبلوي نه. نو د دې وجې نه عبادت په خالي د چا نه وي دا د شرک نه وي ځکه چې ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. شرک ټول اعمال بربادوي. ولقد اوحي اليك والى الذين من قبلك لئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. د شرک سره هیڅ نه چلیږي. عائشه رضی الله عنها یو ځل د یو کس په باره کې وایي چې هغه وفات شوی دی حکیم نوم دی وایي د الله رسول وایي د شرک په دور کې ډېر نیک نیک کارونه کول چا به جینکۍ خښولې دی به تلو هغه به یې اخیستلې په دوو اوښانو به یې اخیستلې یو به دا اخیستلی یو زید بن عمرو نفیل به اخیستلې په دوو اوښه به یې یو ماشوم اخیستله وایي دا ولې خښې بس زما لور شوه تاله شرم درځي ما لور شوه دوو اوښان به وله ورکړه بیا به چې د هغې دپاره نوکران وینځې ساتلي وي هغه ماشومان به چې کله غټې شوې 13-14 سال یا 12 سال ته به ورسېدلې مور پلار به وله راوستله ورته ویل دا ستا لور ده تا خښوله ما ستا نه په دوو اوښانو اخیستې ده اوس دا لور ده تاله بېرته در کومه که شرمېږې نه خو په شرط دې باندې چې ته به ورته لور وې که ته ورته لور نه وې نو زه دا تاله نه در کوم. ډېرو کم واپس بولې دي دغه شان دي حکیم دي د حزام هم چې دا کارونه کړي دي د شرک په زمانو کې خلکو ډېر ښه کارونه کول تاسو ته پته نه ډېر ښه کارونه یو سړي ډېر ښه کار کړی ما چا راته ویله چې ډېر ښه کار یې کړی جنت فردوس په نصیب ما ورته ویله خبره داره چې په دې ښه کارونو باندې چې کوم دی نو جنت فردوس کېدلی نو بیا به د حکیم بن حزام او د زید خو خیر هغه جنتي و خو حکیم به چې کوم دی نو هغه به د مخکې نه جنتي وی خو ما الله یوه خبره ده چې زه وایم چې الله دې ولې جنت ورکړي داسې وایه ښه کار یې کړی دی په پیغمبر یې ننګ کړی دی نو بس داسې وایه چې را الله دې ولې جنت فردوس ورکړي خو ما د ځان نه خبرې مه کوه ځکه چې د شرک سره هم ډېرو خلکو ښه کارونه کړي دي. بعضې خلک چې کوم دی ښه کارونه کوي خو عقیده یې ټیک نه وي. نبي علیه السلام ته وفرمایل چې په ټول عمر کې د یو ځل داسې نه دی ویل چې لا اله الا الله او بوتان یې پرېښي ځکه په هغه وخت کې صرف لا اله الا الله محمد رسول الله خدا نه و که نه پیغمبر خدا نه و راغلی فطرت زمانه وه نو ویل د بت ته سجده کوله نو که د لا اله الا الله ویلی وی او بت یې پرېښی وی او دا کارونه یې کړی وی نو ډېر لوی فایده به یې ورکړې وي. د دې وجې نه عمل چې کومه دی نو دا د توحید سره چلیږي د ایمان سره. دریم نمبر خبره هر عمل چې کوو نو دا به د رسول الله په سنت باندې کوو. لقد کان لکم فی رسول اسوة حسنه وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. ځکه رسول الله به بار بار دا ویله من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. څوک چې یو عمل کوي او په هغې باندې زمونږ سنت نه وي قول فعل نه وي دا مردود دی. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه یو ځل راغی علامه عیني عمدة القاري کې نقل کوي بصره کې یو جامع مسجد له ورغی مانځه ټایم دی نو د بار نه چې کله خلک راغواړي د هغې دپاره به اذان وی د بار دپاره اذان دی او د دننه خلقو دپاره چې مانځه تې رابلې نه اقامت دی دې نه خوا دریم اعلان پکې نشته لکه بعضې خلک دی که نه هغه اعلانونه کوي جومات کې د دوی دا خیال دی چې موږ دا او دا اعلان هغه سړی کوي دا ځان ته ډېر نیک صالح وي دی په سر نه خبر نه دی علم نه خبر نه دی نو خلکو ته یې مونځ تیار دی او جمع ولاړه ده او جمع ودرېږي بس په قلاره کښېنه ستا څه کار دی که دا شی مانځله راغلی دی نو دې متوجه ولې نه کښېني او که دې ګپ شپ له راغلی دی د میلو نو دی بیا دې بار ته ځي سته مونځ ته ضرورت هم نشته دی چې دې خبر له راغلی جومات کې خبرې کوي د بار دپاره اعلان صرف یو دی اذان او د دن دپاره اعلان دی اقامت د دې نه خوا دریم اعلان نشته دی نو هغه چې د نافع سره جومات دروازې ته راننه شو اقامت شروع او هلته یو سړي اعلان وکړو ویل چې هلکه جمع تیاره ده هغه ورځ چې ځو ویل بدعتیان دي وایي وایي چې مقتدیان یې دغه لوښي دي امام هم دغه شی اگر کله امام د مقتدیان منځ کې خو فرق وي کله مقتدیان ښه وي امام ګډوډي او کله امام ښه او مقتدی
الحمدلله مقتدیان یې ګډوډي خو هغه په مقتدیانو باندې چې کوم خپل امام هم قیاس کو چې امام هم دغه شان دي شي چې دغه اعلان کیږي نو ورته ویل چېرې دا بدعتیان دي او دا زه چې زه جومات نه لاړم هغه صحابه د بدعاتو نه ډېر زیات پې ځان ساتو بدعت یو ځل راشي نو په دین کې سنت اوچت شي قیامت ته ورځې پورې دا سنت بیرته واپس کیږي نه پوره رسول الله فرمایي یو بدعت چې موجود شي د هغې په ځای سنت لاړ شي په یو کلي کې به هغه سنت بیرته بحال شي خو په بل کلي کې بحال نه وي په بل کلي کې بحال شي په بل کلي کې بحال نه وي د دې وجې نه لازمه خبره دا چې عبادت کوو نو سنت طریقې به کوو دریم نمبر شرط دا چې عبادات دپاره چې کومه ټیمونه مقرر کړي او کومه حدبندي کړي نو دا حدبندي به شریعت کړي ان الصلاة کان المؤمن کتابا موقوتا الحج اشهر معلومات شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا ټول چې کومه دی نو شریعت د هغې دپاره حدبندي کړې ده او دا یو خبره به منځ کې یاد ساتئ لکه فرض که یو سړی ځان دپاره وظیفه کوي د هغې دپاره پیغمبر اجازت ورکړی ده چې څومره کولی شي لکه اوس فرض که یو سړی وایي چې زه وظیفه ګورئ دې ته به فرض واجب نه وایي په دې کې کمی زیاتې څه ګناه نه ده خو یو سړی داسې وایي چې زه به د ورځې استغفار ویمه 100 ځله زه به کریمه ویمه 100 ځله صورت اخلاص به ویمه دومره ځله آیت الکرسي به دومره ویم درود به دومره ویم دا بدعت نه دی امام ابو داود مستقل په دې باندې باب قایم کړی دی تهذیب باب التهذیب د وظیفې دپاره چې کومه دی ځان له حدبندي مقرر کول چې ابو هریره رضی الله عنه حدیث هغې راوړی دی چې هغه خپل وظیفه به ګیټو باندې هم کوله په تسبو باندې خپل وظیفه پوره کول دا بدعت نه دی خو وظیفه به پوره کول تسبیح سنت نه دی خو د خپلې وظیفې دپاره چې زه خپله وظیفه پوره کړم او د هغې دپاره ته تسبیحات استعمالوي بیا دا بدعت نه دی ځکه چې ابو هریره رضی الله عنه د هغې یو بکسه وه پاکې ګټۍ وې خپله وظیفه به په هغې پوره کوله یوې ګټۍ به ته اچوله د یو کومه چې الفاظ به ویله توره بینځې وه هغې به بیا هغه ګټۍ راغونډې کړې په بکس کې به واچولې دغه حضرت عایشه رضی الله عنها هغې چې کومه دی نو یو څو شیزونه سوري کړي وو دا زړي او په هغې خپله وظیفه پوره کوله نو دا پکې نشته 33 او 100 پکې نشته دی او چې ستا دپاره څوک 10 شماري جو 10 دي وله برابر کړي څوک 10 جو 10 څوک 10 دا دي نور دا سنت نه دی چې 3300 2500 100 دا پکې نشته خپله وظایف پوره کول دي اوس که فرض کې سړی ته په لاسونه ویل نه پیغمبر منع نه ده کړې پیغمبر هغه ښځې ته ویلو چې زه ته اسانه طریقه نه ښیم داسې ورته نه وي دا ته چې کوم کار کې دا ناروا دی دا یې نه دی ویلي داسې ورته ویلي چې دې نه اسانه طریقه ده خو هغه د څه دپاره ده هغه د لمانځه نه وروسته چې کوم وظایف دي دا مختصر د دې دپاره ده اوس یو سړی دی هغه 200 300 ځله چې کومه دی هغه یو وظیفه کوي لا اله الا الله هغه نه خطا کېږي په ګوتو باندې نو د هغه دپاره دې اجازت دی د ابو هریره رضی الله عنه ثابت دي حضرت عایشه رضی الله عنها ثابت دي نو دا یو خبره دې لپاره اوس حدبندي پیغمبر ویلي دی چې یو سړی وظیفه کوي نو هغه ځان له حدبندي مقرر کولی شي دومره وظیفه به کوم پلانکي ټایم کې به کوم دا بدعت نه دی ځکه رسول الله فرمایي سړي نه حزب وظیفه د شپې پاتې شو نو د ورځې دې وکړي د ورځې دې پاتې شو نو د شپې دې وکړي اوس یو ټایم دی د هغې نه پاتې شو بل ټایم کې دې وکړي دغه فرض نه دی خو دا د یو عادت دی نو دغه ټایم کې دغه عادت جوړ کړي خو لیکن چې کوم شی شریعت مقرر کړی پاکې د خپل ځانه زیاتې کمی نه شي کولی پاکې خپل حدبندي دا نه شي کولی 5 نمبر په هر عبادت کې به هله عبادت وي چې پاکې محبت لله وي او چې کله ته عبادت کوې که نه نو ستا پر وجود کې یو عاجزي راشي یو خوف راشي ته پوه شي زما د عبادت چې دی نو دا څه شو مقبول شو دا 4 شرطونه چې مقرر پوره شي نو بیا د انسان واقعي چې دغه شانتې وي د ده پر زړه کې یو خوف پیدا شي یو عاجزي پیدا شي یو لذت پیدا شي نو لهذا ته پوه شئ چې یاره محبت سره عبادت کې برابر شو دا قبول له عند الله او 6 نمبر په عباداتو باندې د مکلف نه صغایر ټول معاف کېږي او حقوق الله ته الله تعالی معاف کوي لیکن په عباداتو باندې دا یاد ساتئ چې په عباداتو باندې حقوق العباد نه معاف کېږي حقوق الله معاف کوي حقوق العباد نه معاف کېږي د دې وجه حدیث کې راځي چې د هر انسان 3 دفترې دي یو دفتر چې کوم دی نو هغه بالکل الله تعالی نه معاف کوي چې دی د هغې سره مړ شي چې هغه دفتر د شرک دی ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء 2 نمبر دفتر چې دی نو هغه د حقوق الله دی هغه الله تعالی معاف کوي چاله وغواړي چاته نه معاف کوي او که توبه وایستل نو الله تعالی ورته معاف کوي
خو که توبه ونه ایستله او دې مړ شو نو د الله تعالی اختیار دی چاته معاف کوي چاته نه معاف کوي. دریم نمبر دی حقوق العباد چې په بنده حق په دنیا کې ادا نه کړو الله تعالی چرته نه معاف کوي تر څو پورې د هغه سره د هغې معامله نه شوي په حسناتو په سیئاتو کې وبدلي چې د ده نیکۍ په هغه هلې ورکړي نه او د هغه بدۍ په ده بار کړي نه او یا ده ته سزا نه میلاو شوي او هغه بنده ته الله تعالی د هغې حق برابر څه ورکړي دی نو دا بیا نه معاف کېږي. د دې وجې نه د بنده حق نه معاف کېږي او چې کومه د الله بنده حقوق دي په هغې څه کوتاهي وشي نو په هغې کې الله تعالی چې کومه دی د انصاف او د عدل بادشاه دی نو ته معاف کوي.